که ستاسو چېرته نزله، زکام، مریخ خوږ ورسره سره سر درد وي، نو تاسو استعمال کوئ ایرینیک فوډ ګولۍ، کوم کې چې آیبروپروفین پلس فیسیډویډرین دي سهار او ماښام روټۍ نه بعد. او که چېرته ګلی مو خراب وي، کوم څه چې تروټ انفیکشن وایي، د هغې دپاره تاسو استعمال کوئ ایزیترومایسین لوروټیډین کوسوم سیرپ. ایزیترومایسین سهار او ماښام، لوروټیډین ډیلی یوه ورځ کې یو ټیم، او کوسوم سیرپ صبح شام 2 چمچ، سهار او ماښام 2 کاشوغې په مڼه اچوئ.